شریف خان یاره د هندو پر زنګ به چیرې نه راسره وتړې؟ کوم هندو دغه زما کاته شته ورسره پر ما چې پیسې باندې اوس یې پیسې پر ډېرې هم شوې ورور اوس ما ابر دعوا په وکړه د دوکاندار وایي دوکاندار ابر ما دعوا په وکړه ورور ما ورته ویلې ما تا ته درکړي دي 500,000 روپۍ د نر بچی ته نه منلې بس ورور جګ کړه سوه جګ کړه سوه دعوا سوه ګړپ سوی ما ورته ورور په دغه کې ګواه سته شاهد سته ده راته ورسره راوړ په ذهن کې مې نو ته وې سړی چې دی راسره لاړ شي شادي ادا کړي بس دغه نه زیاته بیا پر ذهن کې چیرې ده اوس به ته داسې شم وکړې دغه ګواهي راسره ادا کړه مطلب دغه چیرې بیا سره دوه ځایه ده بلې مطلب نیمه بیا زما دی اوس که شه بلنګه غوړه سو اوس تر غورځه درځه ښه هله زه هم دغه یقین ښه راسره ځي یا زمری د دغه وچ والا نو نه دی دی به دې کار وکړي د هندوغه نه وخورو سړی نو به د چاغه وخورو نو به د چاغه خورې به د چاغه دا خوله ښیان د خوراک لپاره جوړ کړو بس اوس به داسې شام وکړو روانېږو اوس به پر موټرسایکل پښه ور بس اوس دا رنګه دی ته به نو هلته ګواهي څنګه ادا کوې زه به دا وایم چې زما وروره دا سړی چې راغلی هغه ورځ 25,000 ما ورکړې 5 زریانو نغدې مله کاپۍ به راوکړي کرزې مه ورکړې معنا کرزې سنا مه ورکړې بیا ورسره رالم هم د زما له مخه درکړې دا نورې د 500 کې زریان وي هغه د نورې خپلې وې تا نو له کومه ځای زه اوس سره دا رنګه دی ساکه د خل ټیبل شوې دا ورته دا ټیبل په کونجه ده اوس به تا دا رنګه سر دوخ کړي دا ته د واچوي ذات نه خبر تا به دا ټیبل به دا دراز مراز چخې که د ټیبل کوکړي شین پین یاد که یا په شنه پین ما تا دا رنګه لیکایي راواخیستل په کاپۍ کې لګیا وې شین پین ور یاد که بیا تا وصول کړې نو یا تا د راواخیستې نو پین بیا تا که زیر سوي کله پین د لیام راواخیستې شین پین د راواخیست بیا بل ګراک د راغی شادي خوندوره که بیا بېغمه شه بس ځه خالي په شادي کې زه له چپه ژما که داسې نور خل ناست دي له کوم بلخ بیا معنی نه ده کړګي ته درځه سړی ته وپوهې ای ته د شریف سوړ نه دی وس درځه ما هم دغه ولې زمری د دغه نه دی راځه څه کوې یاره دا پنچر سوی څنګه پنچر سو از سره هوا خشن کېنست څنګه پنچر سوی دا کلک روډ دا صفا روډ یاره روډ نو نه دی صفا نه تا یې اوس صفا کلک روډ ولې آیا هله د موټرسایکل ګسه نه دی ملامت پنچر سوی هو محبت خانه دا ما خیال ډبرو مبرو وولی پنچر سوی هوا کسې خشن کېنست او محبت خانه صفا ځینې وتلګې دغه خاشل یا خو کېنست اوس په څه به کوو اوس په څه به کوو نو ته څه به وکړه ګسر بیخي د سګ نه دی ورور توبه محبت خانه کارګر سره راپرت کړي د سفر خاوندان ورور هغه سره دی او یار سفر را خراب کړي د خوارۍ خاوندان کلو دوی د سترې مسلماني دا د دوی مسلماني دسکې دا د دوی انسانیت دسکې اوس دا روډ دی دا پر دا باندې دوی ټیکایي پیسې به دوی به خود مسلمان شهر روډ یې رنګه جوړ کړی دی و محبت خانه خود مسلمان جوړ کړی دی ته دلته به نو بل څوک راتلی چا به جوړوئ بیخي ګسه د دوی مسلماني ته بل رنګه هریان سوم شریفه دوی به نو خود په دغه پیسو باندې بچیان له وړه ورلي او کالیان به هم پکې د لمانځه کالیان به پکې او دا جوې مې اراده یې لبې ګسه کړی او محبت خانه خود لبې اچ کړی لبې کوي هسې محبت خانه دا ټیکه به تا ته درکړه ته بیا څنګه جوړ شریف خانه شیشه خو به دلدلګي د شیشې رنګه به جوړوم که مې د شیشې رنګه نه کوي جوړی نه کمزوري راځه ای د لاس رنګه به نو جوړ کړم ای د دوی رنګه نو نه د شرمومه ته هغې رنګه به جریان به نه یي یا دغسې ګسه پیسې دونې خوند راکوي چې مړه کږم دارنګه دونې کرپشن نه کوم دغه ناروا نه کوم سړی مسلمان یې هغې کارونه بیا نه کوي مسلمان نه یي دی خو هم په مسجد کې ولاړ لمونځ به کوي محبت خانه ما ته چې شي ما ته مسلمانان خود مسلمانان شریف خانه سره زموږ مسلماني د اعتراض د شرط که څنګه نو ته مسلمانان دوی صفا کارونه کوي دا رنګه کیسه وي نو ما ته هغې هم روان یې د خیر سره په هندو به حق ناکه دعوه کړي د 5,000 مو وکړي زما ستا کار د مسلمانۍ داسې ما ورته روان
که هغه ناجایزه دی ناجایزه څرنګه وي اتفاق ناکه د په هندو لاس نیولی ما 50,000 درکړي مال یې پر شاید کوي هم زموږ په اسلام کې خدا نشته اسلام خو یو ښایسته مذهب دی د پښتو متل دی ګیدړه تر هغه پورې شیخ وي چې پرې انګور نه وي برابر شوي چې پر برابره شوه بیا نو دا هم سړپی پر جوړوي که زه دغه دوا ایله کړم دا دوا زما دپاره او چې مسلمانان یو اما تاسو کوم کار په مخ کړی دا خو د مسلمانۍ نه دي مسلمان خو هغه وي چې درواغ نه یي دوکه نه کوي ظلم نه کوي غلا نه کوي ناروا نه کوي شخصي د لار د اسلام مسلمانۍ ما ته خو یې وروره و دې شي ته ملا تړلې ترې ټکېدلی ما تا دوه نمبر بس نو درځه چې موټرسایکله پنچر لګو خبرې دې سمه وکړې درځه چې بېرته واپس شو یا بس د هندو خپل حق ورکړه ما تا به د مسلمانانو رنګ به نه بدو مسلمانان دا رنګه نه وي لکه کوم چې ما ستا اراده ده بس نو راځه موټرسایکل کش کړو بسم الله